د ملګرو ملتونو سرمنشي وایي د طالبانو کړنې باید د افغانانو د سزا لامل نه شي. انتونیو ګودریش له افغانستان سره د بشري مرستو پر زیاتوالي ټینګار کړی او ویلي دي چې افغانان په ډېر ناوړه اقتصادي وضعیت کې دي. په ورته مهال کابل هم پر افغانستان د بندیزونو لګول ناسم بولي او د افغانستان د کنګل شویو پیسو د خلاصون غوښتنه کوي. په افغانستان کې د بشري ناورین د زیاتېدو په لړ کې د ملګرو ملتونو سرمنشي وایي چې د افغانستان تر نیمایي زیات نفوس له سخت اقتصادي وضعیت سره مخ دی او بشري مرستو ته اړتیا لري. د انټونیو ګوشټر په وینا د کابل د نوي حکومت کړنې باید د افغانستان خلکو ته د سزا ورکولو لامل نه شي. راځئ چې دوه سیزه له یو بله جلا کړو، یو طالبان او بل د افغانستان خلک. موږ نشو کولای چې په هغو ناسمو کارونو سره چې د طالبانو لوري ترسره کیږي د افغانستان خلک مجازات کړو. البته چې دا مهمه ده څو په افغانستان کې اوسني وضعیت ته په پام سره بشري مرستې زیاتې شي، ځکه افغانان په ډېر سخت وضعیت کې دي او د مرګ او لوږې له خطر سره مخ دي. بلخوا کابل هم پر افغانستان د بندیزونو لګول د هېواد د خلکو لپاره په ګټه نه بولي او له نړیوالې ټولنې غواړي چې په افغانستان کې بشري وضعیت لا پسې خراب نه کړي. معضل اقتصادی یا بشری افغانستان ایجاب می کند که باید به جای سیاست زورگویانه و به جای اعمال فشار رویش خوب با مردم افغانستان صورت بگیره و مسدود ساختن دارایی افغانستان، متوقف ساختن کمک های از پیش اعلام شده و همچنان عدم تعاملات رسمی میان افغانستان و جامعه جهانی، این هرگز رای حل نیست. د مخکنی حکومت له پرزیدو سره پر افغانستان بشری مرستې بندې شوې او دغه راز د امریکا متحده ایالتونو په بانکونو کې د هېواد شتمنۍ کنګل شوې. د اسلامي امارت چارواکو په وینا دغه کار په افغانستان کې بشری وضعیت لا پسې خراب کړی دی. ملت ما هر روز از گذشته فقیرتر شده میره. فشارها، قیودها، تحریمهای اقتصادی، اینا همگی تاوان زیره یا بگویم امو بار مسئولیت زی به دوش ملت ماست. واشنگتن ویلی دی تر هغه چې اسلامی امارت د نړیوالې ټولنې شرطونه پر ځای نکړي پر افغانستان لګول شوي بندیزونه به لرې نشي، خو کابل په وار وار ویلی دی چې له نړیوالې ټولنې سره یې پر خپلو کړو ژمنو عمل کړی دی. د همدې موضوع د څېړلو لپاره د سکایپ له لارې سره میلمه دی د افغانستان د خلاصون عالي شورا مشر سید اکبر آغا صاحب. آغا صاحب سلامونه، ستړي ماسي په پایل کې راته وایاستی. انتونیو ګودریش وایي چې په طالبان و افغان ملت باید یو بل ساسا ونه ویني، یعنی دوی سره بیل دي. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته او اورېدونکو ته وایي. دلته دوې خبرې دي. یوه خبره دا ده چې دا واقعیت هم داسې دي چې ملت باید سیب نه شي. یوه خبره دا ده. دوهمه خبره دا ده، دلته که چیرې په دې کې فاصله د ملت او د حکومت ترمنځ ایجادیږي، یا مطلب غرض دغه وي چې فاصله د حکومت او د ملت ترمنځ ایجاده شي، دا بیا د افغانستان لپاره زما فکر باندې بل ناورین دی. نو ښه خبره به دا وي چې د افغانستان د ملت او د حکومت ترمنځ فاصله ایجاد نه شي. خو البته ضرورت دې ته شته چې مرستې په داسې رقم باندې ورسېږي چې هغه پوره خلکو ته ورسېږي. اوسنی حالات ته که وګورو، دلته مرستې کېږي د علاج احمر یا د سرې میاشتې له لارې یا د مهاجرینو د لارې په افغانستان کې، یا مثلا د نورو دغه د لارې دلته کېږي. هغه په ډېره ښه طریقه سره دوی طریقه ورته یښې ده، یعنې هغه مرستې ضایع و عبث و بې ځایه تر اوسه پورې نه دي تللې او نه ځي. نو خو بیا هم زه خپله وایم چې په مجموع کې دا خبره په واقعیت باندې بنا خبره ده چې ملت دربدره کېږي او دربدري یې په کار نه ده. مرستې ورسره کول په کار دي. هم روز د جلسه کې وزیرانو هم دا وویله چې د ملت سره دې مرسته وسي، هغه هم په دې باندې ټینګار کوي. خپله نامه سره خو هم دا خبره وکړل. نو زه خپله وایم چې ملت سره مرسته په کار ده. ژمی دی او حالات ډېر خراب دي. دلته لکه تاسو چې په خبرو کې وویله چې تر نیمایي زیات ملت چې دي هغه د ناورینه سره مخ دي. زه خپله دا وایم چې په سل کې نوي او پنځه نوي ملت د ناورینه سره مخ دي. دلته په افغانستان کې مسکنت و فقر ډېر دي. هغه خلک چې هغه یو څه شی درلود، هغه د افغانستان څخه ووتله.
انتجار د افغانستان څخه وته ماړه خلک چې واسو قدرت یې درلود هغه د افغانستان څخه یا ووتل یا په وتلو باندې خو مسکینان خلک چې دي هغه ټوله په افغانستان کې پاتې. بله آغا صاحب، ګوتریش وایي چې د طالبانو سزا باید ملت ته ورنه کړل شي، د کومو کړنو سزا؟ خو زه خپله دا وایم چې دنیا اوس په بله خوا روانه ده. که اوس سړی واقعیت ته وګوري چې نن ورته صدمه ټوله د دنیاوالو څخه رارسېدلې ده افغانستان کې، او دنیاوال چې دي ملل متحد و چې افغانستان ته د دوی په اجازه باندې هغه پوځونه راغله چې درې څلور مطالب یې درلوده چې موږ به دلته مواد مخدر د منځه یوسو، مواد مخدر تر هغه دوی ډېر کړل او بلکې دوی وړله، او بل دا دغه و چې موږ به دلته ترهګري د منځه یوسو. ترهګري دلته نه وه، په افغانستان کې ډیموکراسي به راوړو. ډیموکراسي موږ تاسې ولیدله چې د افغانستان په عینک چې ورته وګورې هر څنګه ډیموکراسي وه، پخش و فساد و دیگه بل سو بل صدا ټوله په افغانستان کې وجود درلودې. نو زه خپله وایم دا چې اوس دوی راولاړېږي په خپل کړه وړه باندې سوری غوړوي، او دا وایي چې د طالبانو سزا باید چې ملت ته ورکول نه سي. دلته څه سزا د طالبانو؟ خو دغه ملک د خارجانو سعادت کې دغه سزا دوی بولي چې خارجان ولې پسې واخیستل شوله، او که بل داسې دلته یو نظام طالبانو راوړي چې فساد د منځه ولاړې وای، ولې دا فساد د منځه یوړي طالبانو؟ نو زما فکر باندې آغا صاحب سوال همدغه دی، سوال آغا صاحب همدغه دی، د کومو کړنو دلته تاسو فکر کوئ چې ملګرو ملتونو سازمان په خپله خوله خبرې کوي؟ یعنی د کومو ستونزو، د کومو جرم سزا باید ورنه کړل شي؟ موږ تاسې وینو چې په دنیا کې داسې خلک اوس داسې ملکونه شته چې هغه د امریکا مخالف هم وه او د موافق هم وه، خو نن مخالف و موافق ټوله د امریکا تر تاثیر لاندې راغلي دي. په افغانستان یې په رسمیت باندې نه دي پېژندلي یا نه پېژني. دا ایران وګوره، دا باید د افغانانو شکریا ادا کړي چې د امریکا څخه دوی د افغانانو په وجه باندې خلاص بوله. په روسیا وګوره، باید چې د افغانانو شکریا ادا کړي چې امریکا او د نورو سدوی د افغانانو په وجه باندې خلاص بوله. د آسیا نور مملکتونه، زما فکر باندې دلته د بین المللي متحد یا نور دغه چې دي هغه ټوله د امریکا تر تاثیر لاندې دي. هغه خپله ازادي نه لري، خپلواکي نه لري، نو خپله دوی چې کوي د بل چا په ژبه باندې غږېږي او خپله ژبه یې نشته. بله آغا صاحب، دلته د دې تر څنګ د ملګرو ملتونو سازمان منشي له افغانانو سره د مرستې پر زیاتوالي باندې ټینګار کړی دی. د ده غږ څومره مهم دی په اوسني وضعیت کې؟ آیا نړۍ به د ده غږ ته لبیک کوي؟ خو په دې نسبت باندې چې دوی د بل چا تر تاثیر لاندې دي، زه فکر نه کوم چې هغه څوک چې دی تر تاثیر لاندې دي چې د هغه غږ ورسره بدرګه نه شي د ده غږ ته دې څوک لبیک ووایي. که د هغو غږ ورسره و او د دوی غږ یې بدرګه کوي، زما فکر باندې بیا به په هغه صورت کې بیا کېدلی شي نړۍ د افغانانو سره کومک وکړي، اما لیکن د ده په غږ باندې یوازې فکر نه کوم. بله آغا صاحب، بل خو اسلامي امارات ویلي دي چې دوی د نړۍ شرایط پوره کړي دي او نړۍ هم باید د دوی هغه رسمیت پیژندلو موضوع ده. د دې تر څنګ نور مسایل دي. څومره فکر کوئ چې دغه شرایط په رښتیا هم پوره سوي دي؟ دلته دا شرایط و قیودات چې دي، دا هر څوک په خپل تعبیر تعبیروي. امریکایان راولاړېږي، دا خپل تعبیر ورته دي. مثلا که افغان شمول حکومت دوی دلته په افغانستان کې غواړي، هغه به د دوی په تعبیر وي. هغه خلک چې دوی په شل کال کې روزلي دي، هغه به دوی په افغان شمول حکومت کې د طالبانو سره ګډوي، بیا به نو افغان شمول ورته ویل کېږي. داسې نور شرایط. او دارنګه طالبان چې دي، هغه خپله وایي چې د سابقه حکومتونه چې موږ ولیدله، افغان شمول هم دغسې و چې د هر قوم خلک وه. خو وسادین ما سره هم در قوم خلک شته، دا تعبیروي. اما لیکن زما په فکر باندې د ملت او د وخت تعبیر چې دي، یعنې اوس افغانستان به سړی داسې نه کوي لکه د دنیا نور ملکونه چې دي. په افغانستان کې دور څلوېښت کاله جنګ تېر شوی دي، نو هر سړی چې دي هغه په تناسب د قوم یو تقاضا لري چې دی په حکومت کې داخل وي. مثلا دلته زه خپله دونې وایم چې ملت ته دې تعبیر داسې کوي چې په تناسب د قوم
خلق په حکومت کې خصوصا په کابینه یا شورا جوړی رسبا یا مثلا په محکمه کې یا مثلا په ولایتو کې دا په تناسب د خوب راشي. خو البته دا دوی وایم چې ملت په دې باندې خوښ نه دي چې هغه مفسدین او هغه خلک چې دا شل کاله په افغانستان کې فساد لټوي هغه په دې کې راشي، ځکه چې هغه خو بیا نور هم هغه خپل عادت نه پرېږدي، خپل رواج نه پرېږدي. ښه خبره به دا وي چې د هر قوم او د هرې طبقې او د هرې منطقې او د هرې ژبې خلک ښه خلک په حکومت کې راشي. نو دلته تعبیرونه دي، نو زما فکر باندې امریکا خپل تعبیر کوي، طالبان خپل تعبیر کوي. که د سابقه تعبیرو ته وګورو چې نور حکومتونه چې دي هغه جوړ و طالبانو واقف دي چې خپل شان یې پوره کړي دي، او که چیرې هغه ته نه وګورو بیا اوس د وخت مناسبت ته وګورو چې مروی ارامي راسي. ارامي زما فکر باندې په تعبیر د ملت باندې راځي چې ملت یې تعبیروي، لکه ما چې تعبیر وکړي چې د هر قوم د هرې منطقې او د هرې ژبې په تناسب خلک او ښه خلک چې دي خدای پرسته او جن پرسته او وطن پرسته خلک په حکومت کې راسي، بیا به فکر کوم چې په افغانستان کې ښه ارامي راسي. بله آقا صاحب، دلته فکر نه کوئ چې په دغه جنجالونو کې ملت زیان ګالي؟ لکه څنګه چې تاسو مخکې خبرو کې ورته اشاره وکړه، چان تر 90% پورې خلک بې وزله دي، د دغو اصل ستونزه فکر نه کوئ چې ملت پرې کوي؟ په دې کې شک شبه نشته. که سابقه جنګونه موږ وګورو، دا دور څلوېښت کاله دا خوا یې راونیسو د کمونیستانو د مجاهدینو ترمنځ یا د روسانو د مجاهدینو ترمنځ راځه راځه تر ننه پورې جنګي ډلې چې دي هغه ځان ته هر څه پیدا کولی شي لري. اما لیکن د جنګ چې دي هغه د جنګ دغه چې دي نقصان او تاوان هغه ملت پرې کوي، ملت یې وړي، مسکنت په ملت باندې راځي. ځکه دا معلومه خبره ده، په واقعیت بنا خبره ده چې جنګ تر شا تاوان لري، نقصان لري، جاني تاوان هم لري، مالي تاوان هم لري. مالی تاوان چې دی هغه هم ملت پرې کوي، او جاني تاوان هم ملت پرې کوي. ځکه موږ تاسې ولیدله په اوسني حالات کې په بمباریو کې د ملت ډېر خلک د منځه تلل وو او ډېر خوږېدل وو. اوس مسکنت و بېچارګي چې دی هم د ملت زیاته ده. بله آقا صاحب، اوس په داسې یو وضعیت کې یو لکه څنګه تاسو به اورېدلي وي، زموږ خلک خپل اولادونه پلوري، د دې تر څنګ لوږه او قحطي په هغه اوج ته رسېدلې ده ویلی شو، څه کول په کار دي؟ د دې وضعیت څخه د وتلو لپاره څه کول په کار دي؟ نو یو خو دا واقعیت دی، دا ما خپله په سترګو ولیدله. پرون موږ ته خلک راغلي وو، دلته مې یو لیست جوړوي، یو سړي لور خرڅه کړې وه په ډېر ارزانه قیمت باندې، په ډېر ناچیزه شي یې ورکړې وه، ځکه پیسې یې نه درلودې، شی یې نه درلودې. دا په واقعیت باندې وینا دي چې مسکنت او فقر او احتیاج زموږ په ملک کې زیات دی. نو کول یې مطلب دا دی چې اوس موږ دوه شیان ته ضرورت لرو. یو دې ته ضرورت لرو چې خارجیان د افغانستان ووتل او نور دې زموږ په ملک کې لاس وهار نه کوي د جنګ لپاره، چې سبا دوی یو احتمالي جنګ چې اوس دی د هغه تیاری سي وو، مثلا هغه برابري وي دا ملک چې دی نو د جنګ ملک نه دی، و دا درو څلوېښت کاله په جنګ کې وهلي دي، نور په دې ملک کې مجال نشته د دې چې نور جنګونه وکړي. نو یو دا دغه دی چې دا ملک یو اندازه په خپلو پښو ودرېږي، چې جنګ نه وي هغه ملک په ارام وي، په هغه کې خامخا موږ دلته خپل معدنیات لرو، بل څه لرو، بل څه لرو، هغه به وسي. او دوهمه خبره دا ده چې دا چې کوشش نه روان دي اوس، مثلا برای استرالیا ولې چې موږ د افغانستان څخه 15,000 کسه باسو، کوشش دلته داسې نه دی روان چې مسکین ولاړ شي، بیچاره ولاړ شي، چې وایي د بیچارګۍ او د مسکنت په وجه بیا وي. دلته تجار باسي، دلته انجینر باسي، دلته ډاکټر باسي، دلته بل داسې څوک باسي چې په افغانستان کې د افغانانو په کار ورځي و افغانانو ته کار کولی شي، هغه دوی باسي وایي دلته کار ونه شي. کوشش د دوی دا روان دی چې د ملت او د حکومت ترمنځ فاصله راسي، فاصله ایجاد کړي. او د دریمه خبره لدا هم ده چې د د د د د خلکو سره کومکونه وسی، داسې کومکونه وسی چې هغه موثر کومکونه وسی. او څلورمه خبره لدا هم ده چې هغه پیسې چې اوس د افغانستان په نامه باندې پیسې دي، کنګل شوي دي، اوس امریکایان وایي چې دا موږ هغه خلکو ته چې هغه د یولسم د ستمبرې دغه مصیب شوي وو هغو ته غرامت ورکوو. موږ نو بیا ول د دوی څخه غرامت نه غواړو چې دا موږ ملک تقریبا هغه دي شل کاله دوی په اور کې اوس به دي، او شل کاله مثلا ته فرض که په جوش اوبو کې جوش کړي دا ملک
او در بدر کې نو خود من غرامت تیم دوی راکی خودونه لاس و دکدا پیسې چې دی دغونه زر واری غرامت حق مر پدی باندې لرونه به با قانون دغه تدریج چې مر تاسو خپل غرامت غواړو. بل یعنی که مسئله غرامت تولاړه سی افغانانو حق بدیر شي فکر کوي ات شک شبه نسته افغانان باید چې افغانان حل ته قطع سو چې درسانو سی غرامت نه وختي په هغه وخت کې باید افغانان د غرامت رخت پورته کړی وای. نن افغانان باید چې د غرامت رخت پورته کړي عملي کړي که چیرې دلته حل و فصل راځي ځکه چې هر جنګ چې دی حل و فصل غواړي هغه چې نو بیا دوی زموږ په افغانستان باندې لکه ما چې اشارې ورته وکړلې په دغو شیانو باندې د دوی نور لاس نه وي چې دلته احتمالي جنګ راته جوړ کړي مخالفتونه راته جوړ کړي د ملک مخالق باسي او علاوه پر دې باندې د ملت و د حکومت ترمنځ فاصله راولي دا شیان دې پرېږدي نو به افغانان هم تر خپلو خبرو یا دغه رنګه دا پیسې دي خلاصې کې هغه دې په بل شي باندې نه مصرفوي نو دا افغانان به هم دوی پرېږدي. د افغانستان د خلاصون الو شورا مشر سید اکبر آقا صاحب له تاسو نړۍ مننه کوم چې زموږ بلنه مو منله.